صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه. وفي رواية قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وفي رواية قال: خيركم من تعلم القرآن أو علمه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، رواه البخاري. محترم اوریدونکو مسلمانانو، د الله بندگانو، نن 18 جمادی الثانی سن 2001 سن 1442 هجری منګه او تاسو په دې علاقه نوی کلی ضلع سوابه کې په یو عظیم نسبت او په یو عظیم نیت را جمع شوی. الله رب العزت دې زمنګ نسبتونه د خپل کتاب سره کړه کی، نیک نیتونه او مقصدونه دی الله زمنګ پوره کی. په دې محله کې د الله د کتاب په درس زمنګ رفیق کار برادر عزیز مولانا صاحب موصوف د څه زمانې نه مصروف او نن دا درس قرآن د احتتام نشستو برادر مکرم الشیخ مولانا بلال صاحب اکرمه الله تعالی و اعزه، د قرآن کریم د آخری سورتونو ترجمه او تفسیر تاسو ته ذکر کو.
شاید زما حاضری د نقصان باعث وګرځېدلا چې دې د آخري دوو سورتونو تفصیل ونه کړی شو اور د میلما د میلمستیا لحاظ وشو د پښتو په روایاتو هغوی اختصار نه کار واغستو ښه خو دا وه چې ښه په دامه د آخري سورتونه لوستی کیدل او منګه اورېدل نو مالا بم فائدہ وا تاسولا بم فائدہ وا خو اللہ رب العزت دی آغی تا عزتونا نصیب کی دنیا کی چی سمرا انسانان جوان کی نو دا ہر چا خپل خپل لارا دا دا انسانان دو قسمہ لاری خپلی ولی ددی دو قسمه ضرورتونه وی یو بدنی بل روحانی د بدن د ذریاتو پجاریان د شیطان تابیداران وګرځي او د رحمان نه مخ واړی بیا بندگی دا اللہ نہ کئی نتیجتن دا جہنم پلار مزل کئی قرآن دا دی تذکری کئی کل دا نفاق پا حیثیت کل دا کفر و الحاد پا حیثیت کل دا دی دا ناشکرے پا حیثیت د دې ذکر کیږي تخویفاً تهدیداً زجراً د دې مذمت کیږي رټانه کیږي د دې انجام بد بیانیږي خو چې د دې خلقو د پاره څومره سزاګانی دي علماء تفسیر لیکي دنیا کی چی اللہ گناہگارو ل سزا ورکئی نو پا تمام سزاگانو عذابونو کی لویا سزا اغا دزڑ سخت والے دے کل زڑ سخت شی زڑ زنجن او خیرن شی بیا انسان د زړه پسترګو نابینا شي نو روحانی باطینی ایمانی عقیدوی اخروی فائدی ورته نخکاری دنیاوی ظاهری عارضی فانی نعمتونو پسې سرگردانی نو حلاکت کندی تا دا جہنم اور تورسی فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ دا ما دا سور زمر آیتون استا سوڑان دی لستی بلی غاڑی تا آغا خلق دی چی داغی دا زلونو دنیا ودانا دا دا زلونو سترگی بینا دی اگر روحانی ذریاتو تا توجہ کئی اگر ایمانی کمال او ضرورت دا ترلاسکول و محنت کئی اللہ دا اگر سینے پرانی زی دا جنت لارے ور توخی اور دا جنت دا لارے تکلیفونا دا برداشت کول و توفیق ور لور کی دلار دلا الہ الا اللہ و مولانا صاحب محترم دا یوسو خبری زما غوگل راورا سیدی پلارا لارا چی دلا الہ الا اللہ کلمہ مسالہ عقیدہ دا آسانا نوا
دا د مر خلیل او ارتګو د دنیا ټولو سختو لغاړه ورکولو هری قربانی ته تیارېدلو اگر گویم مسلمانم بلرزم کی دانم مشکلات لا الارا. اقبالم یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے راہی دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی. دیت پا قرآنی اصطلاح کی انشراح صدر ہوئی. من یرید اللہ ان یهدیہ یشرح صدرہ للاسلام. اللہ چی دے چاہ دے ہدایت فیصلی کئی سینہ ور لپرانی زی کارونو دے اسلام لا لارے دے جنت لا برداشت کولو دے تکلیفونو دے پارا. لیکن لارا حفت الجنت بالمکارہ سخت لارا دا منزل خیستہ دے. تاسو دنیا کیم دا تجربہ کڑی خکولی خکولی علاقو خکولی خکولی زینو تتلو دا پارا گرانی گرانی لاریوی کالام تزے کاغان ناران تزے کشمیر تزے دا پڑیر و دشوار گزار لارو گلگت و چترال تزے خیستزے تا رسیدو دا پارا خراب لارا دشوار لارا سخت لارا گران لارا مشکل لارا با برداشت کے بیا با خکولی زائت رسیگی پا نظارو پا موسمونو پا آب و ہوا پا اوبو اور پا خیستہ خیستہ منظرونو با بیا خوشا لیگی. دسی اللہ جنتم پا تکلیفونو پٹ کڑے دے اور جنت اللہ پا نعمتونو دا دنیا خوشالو دا دنیا شہوتونو دا دنیا پٹ کڑے دے. حفت النار بالشہوات. اس دا دو قسم خلق دیو پا ظاہری مزو چرچو دو کشی دا انجام سختے تا نظر نکی دا قاسیت قلوبهم دی بل دا دنیا دی سختو تتن کی دی غاڑا کی دی خود انجام اغا لوی والے او دا انجام اغا خست والے دا دپ نظری. اور قرآن کریمم دا دی مسئلی دا وضاحت دا پارا دا دی خبری دا وضاحت دا پارا دنیای ایمان تا دا مثال پتو گئی او زنانو درولا چاغت پا دی دو لارو کی دی یوی لاری انتخابو یوی غاڑی تا مزینا خیستا ڈولی دنیا والارا دا بلی غاڑی تا جنت دی ایمان پا بدلکی دا اللہ رضا والار دا کہ دنیا دی خوخہ دا اے آسیی بنت مزاحم امرات فرعون نو دے فرعون محلات نعمتونا خوشالے مزیداد عیش و عشرت زندگی دے قربان اولو دے پارا تیاراش او کچرتا جنت دی پکار دے دا اللہ قرب دی پکار دے دی ہر سن مخوارا. قرآن وی وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون خلق وی اسلام زنانو لحق ندے ورکڑے پہ اسلام کی عود مسلمانانو پہ تہذیب کی حقوق نسوہ نشتا عزت زنانہ نشتا
منگوایو دے اللہ بندگانو اے دا اللہ بندگانو بے انصافو زمان پہ اسلام کی کلا دا علم خبر کی گی ننم دا عائشی صدیقی رازی کلا دا قربان خبر کی گی ننم دا سمیہ رازی کلا پہ دین اسلام کی اللہ دے دین دے تبلیغ تذکرہ کی گی نو سر فیرس نم دا عائشی دے سلور ہی سی دین دا اللہ پدی کی دری ہی سی دین یوازی ام المومنین عائشی صدیقی امت ترا رسول دے باقی تمام صحابے کراموں یو ہی ساد دین امت ترا رسول دا یوازی عائشی دری ہی سی دین امت ترا رسول دے گرانو گرانو مسلو کی صحابو با تپوس دا عائشی نکاو علم دا عائشی من لےو فتوہ دا ام المومنین معتبر وا اور اولا شہیدہ دا اسلام اولا وینا تو یا ان کی قربانی ورک ان کی پہ اسلام سمیہ دا رضی اللہ تعالی عنہ قرآن کریم کی سورة الرجال نشتا خسورة النساشتا قرآن کریم کی اللہ تمام دنیا ایمان اللہ چی مثال کی پیش گئی اودرین دام زنان دا آسیہ آسیہ بنت مزاحم دا ضرب اللہ ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اللہ دے دنیا ایمان دے پارا پا مثال کی دے فیرون زنانا دے فیرون کڑا دے فیرون خزا آسیہ بنت مزاحم ذکر کڑا ولی جناب زکا چی دا ایمان دارا وا دا وفادارا وا دا باشعارا وا دا باکردارا وا یو غاڑی تا ڈولی و مزینہ حسینہ مزیدار دنیا ولالا دا بلی ڈری تا بلی غاڑی تا دا اللہ رضا دا اللہ لقا دا اللہ جنت آسی اگر دیر اخ کلی دنیا قربان اکڑا زمانستا سو بلا س دنیا وی اخو محلات دا فرعون دی او دا فرعون دا محلات رانی دا فرعون دا محلات مالک دا او دا سی ندا چی پا فرعون گرانا ندا تا سو زمان پا خبر پوئے گئے کنا بیا ولی خوزی گئے وڑکی گئے وکی نئے و پاسی گئے ما طرف تا توجہ او زخو نپوئے گم چی پیریان بے سنگاوری خو چی ما تا کم انسانان خکاری دی خو دی پا توجہ آوری کنو پیری تم جن وینو جینکے او زنانا بے سنگاوری زد دینا نیم خبا خو کینے زی پزے کینے یو سو مینٹ در سر خبر دا اللہ و دا رسول اللہ کم صلی اللہ علیہ وسلم خیر دیکھ لگ تکلیفی در تا زنانو تا گران کار خلبن دا ولی دا دیر مشکل کار دے چی سو زنانا کینے او امتحان پیوکی چی خبری بنکو اے دا دا زنانو دا پارلوی امتحان دے تیر کہے دا امتحان برداشت کہے دا خلی بندی کہے دا اللہ خبر اپ خوب
شوق و ذوق سره واوره. میلمه خو زه یم چای خو ماله په کار وه، نو تاسو د بیان په دوران کې چای نه ګرځوئ، مو خو همدقسې کینول، رستو بس کو کنه انشاءالله. ادب د قرآن داده چې قرآن بیانیږي نو ټول کارونه به پرې خودې کیږي، صرف به قرآن اورېدلی کیږي. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. ا دامن چې راټولیو دا زه چې سویم، دا تاسو چې سه اورئ، زه دې ته عبادت ویم. او عبادت چی په طریقه د عبادت وی، په ډول د عبادت وی، پکی بیا چینه نس کلی کیږي، پکی بیا ګرځیدل را ګرځیدل نه کیږي، پکی خبری او خنداګانی نه کیږي، پکی یو بل طرف ته توجه قتل را قتل نه کیږي. دا عبادت دی، ښا مونز عبادت دی چې ته ودرېږي بیا پکی ګرځي، بیا پکی یو غاړی او بلی غاړی ته ګوري. زه چې قرآن ویم او تی اوری په نیت د عبادت، دا عبادت دی، دا لوی عمل دی. نارینه که زنانه توجه سره، توجه سره ډیر. صحابه کرام فرمای من بچی د الله عبادت کو نو داسی بو، داسی بو لکه چې ګټی پرتی دی، خوزیدو اڑکیدو بنا، کانما علی روسین الطیور، تا به وی چې زمونږ په سرونو مارغان ناس دی، کړقیږو الوزی رانه. داسې سکون سره، داسې توجه سره، داسې یک سوی سره، یک جویه سره د الله کتاب ته، د الله عبادت ته باغی ولاړو تیار. تاسو ته هم دا درخواست دی، لب بند، گوش بند، چشم بند، گرنیا بی سر حق بر من بی خند، خلا بند، وگون بند، نور خبری بنا آوره، سترگی بندی، بل سبنینه، بل طرف تا بنا گوره، کبیا حق تو نرسیدی او جوله کی دی فائده و خیر و ملغلری دی قرآن را نلی، نما پوری او خانده. بیا زه د خندای ما تاله حق دی چې ما پورې وخانده، خو لب بند، گوش بند، چشم بند. توجه. وضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون، او مسلمانانو منگلم اللہ دنیا را کڑی دا الحمدللہ، زمان دا حیثیتنا، زمان دا قابلیتنا زیادہ را کڑی دا الحمدللہ، لیکن زماستا دنیا دا آسید دنیا پا مخی سمنا دا زما کور او دا سی محلات، زما د دنیا د آرام، زما د دنیا د آسائش، زما د دنیا د نعمتونو صحیحیت دے په مقابله د دنیا د آسی بنت مزاحم. اور آسیه خو داسیم نوا، داسیم نوا چې په فرعون گران نوا، فرعون تخوخ نوا، فرعون خواغ ظالم متمرد و سرکش بادشاو، چی خخو خو د فرعون د بدو مخی تبم، هر چا سر ٹیٹے کاو، هر چا با پسینا لاسی خودو، هر چا با جی جناب یس سر ویلو. کدے وی چی دا بنی اسرائیلو زامن ما شمان علال کے، نو خلقوی جی جناب، کدوی انا ربکم الاعلا، نو خلقوی یسر، کدوی ما تسجدی کوئے زما دا هر امر پابندی با کوئے، نو دی
خلقو باورتا مخ نشوالولی او انکار او اعراض با نشوکولی طولی دنیا د فرعون مخیتا دیتات د تابیدار سری خو دے دے یو یو آسی دا چی فرعون کور ترازی نو فرعون آسی تسر ٹیٹے کئی آسی چی سوئی نو فرعون وی یس مس تا قرآن وی لے دیکھ قرآن وی لے دیکھ کل چی فرعون وی موسیٰ ملکا اسی وی لا تقتلوه می ملکا و می وجنا دوی ٹیک دا جناب یس میس نی وجنو ما نے گیرا راخ کلی دا نی وجنو ما فیصلہ کڑی دا خستاد فیصلی مخیتا زما فیصلی دی ما تیشی ولی تخو زما محبوب اے داسی آسی ادا اور داسی دا ڈولی دنیا مزین دنیا حسین دنیا خیست دنیا ولاڑا دا بلی غاڑی تا دا اللہ رضا دا اللہ لقا دا اللہ جنت دے آسی وی ربی اے زما ربا اے زما اللہ زما فرعون نہ دے پکار دے فرعون محلات نہ دی پکار دنیا نہ دے پکار دے دنیا عیاشے دے دنیا مستے میں نہ دی پکار اللہ ربی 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 اے زما اللہ زما خستا رضا پکار دا کلچ دیوی لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ فرعون گرفتار کڑا ترہ ترہ سزاگانی رنگا رنگ عذیتنے ورکول حتیٰ کی پہر ڈگر پہر منصوبہ ناکام تشلا سے نامراد شا ولی دا ولی دا اللہ صاحبہ دا کراماتی کسی روا کلچ فرعون بسزا ورکولا اللہ بجزا ورکولا فرعون بسخت کیا چولا اللہ بسخت پراحت بدلولا حتی کی علماء تفسیر لکی لاسخ پی بے ور لو تڑلی پسخت اوڑی کے اور ور ان کی نور تبے وا چولا ہر زیب نورو ہر زیب اور ورید کمزے چیاسی پزم کب سملولا التو یو ٹکڑا دور یزی راو رسی دلا او پا ہر زیب نورو خود آسی پسر بسوری ہو آغا زینب اوچا تکڑا بل زیتب یوڑلا اوریز باور پسی ور پسی گرزی دلا حتی کی دا فراعینا دل برداشت شولا دی نا امید شولا دی تنگ شولا دی دخپلی نا کامی دا وجینا ملامت شول نو فیصل اکڑا چی تخت روڑے میخون روڑے سٹک روڑے ہاں آسی راولے اور پدی تخت باندی سملوے چی داوی لا الہ الا اللہ نو دد پا بدن باندی میخون ٹکوا ہے جمدان اے سڑو تا سنا تپوس کم پا جمدن چی دا چاپ بدن دا سی سورے کی گی دے باندی بس تیری گی دا زنانا دا دا عاجزا دا دا کمزوری دا دا صنف نازک دے موتا بسور چغیو موتا بسور جڑا کو موتا بسور فریاد کو اللہ دی دا وخنا راولی کراغے چاپ تخت سملولو موتا بسور توبی اوباسو ننا اس پوری میوی لا الہ الا اللہ بس اس توبت پی خپا کی گی زما توبہ نا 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 بھئی نا زما ایمان تا ضرورت دے
زما لا اله الا الله ته حاجت دے زددی ضرورت د پارا زان جہان نتیر ایما ایس فریاد ایس جڑا ایس قسم توبید لا اله الا اللہ نے ندیست اوہو چاہتے آواز نہ دیکھ یو خپل رب طرف تا توجہ اور دا داسی دوست دے داسی مرگرے دے چھ دے بیا سخت سخت نپری دی سخت سخت نپری دی د د د پارا چې چا اور ته دنګلی دی د بیا اور ته ویلی دی یا نارو کونی بردم و سلاما علی ابراهیم د د د پارا آغا الله د پارا چا چڑی تغاړې خو دی دا الله چڑی تویلی دی خیال کوا خیال کوا کدا غیرتیان دی ز اغیرم زما د غیرت چرته مثال مشت د پاره چې بلال په شګو سملولې شوی دی چې نومې اخلي احد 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 سختی سختی نه پاتې کیږي اے داغ الله د پاره چا چې ځان جهان قربان کړی دی د جنت د نعمتونو نه لوی خوند په شهادت کې دی لوی مازه شهید به په جنت کېم دی خوند پسې ارمانی وي د جنت د نعمتونو نه لا لوی آغا الله ډېر غیرتی دی ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت داوينا ددق موقيدا چدائي پتختا سملولي دا میخونا پا جمدانا دا دی پا بدن بانی ٹک وحلی کیگی بدنی سورے سورے وینی وینی دے دیخ پل اللہ تتو جوکڑا قالت رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ اے زما اللہ زما د فرعون محلات ندی پکار الله ستا په مهمان خانه کې ستا په جنت کې زائرا کا کور را کا ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ تا خستا خاوندے فرمائی نانا نجینی من فرعون اللہ دا داسی بیمانا خاون مخلاص کا ونجینی من فرعون وعملیه اے اللہ ما دا فرعون و دا غد بد عمل نخلاص کا ونجینی من القوم الظالمين اے اللہ دا ظالم قوم نم اخلاص کا و نجات را نصیب کا فرعون چی ووریدل اوہو ننداسی پخلا زمان نوم دے خوب کم طریقہ دے دا زمان دور بد دل شوا زمان دمرا شک و زنشوا داد اللہ پا محبت کی دمرا مستغرق شوا چی اغا دمینی محبت دا الفت مودت ٹولی رشتی ماتی کڑے ہیرے کڑے ننوی نجینی من فرعون و عملی ہی ونجنی من القوم الظالمین ویمڑے کے بی اس دیلا دجون حق نہ دے حاصل
اس دا حق دار ندا چی جوندے پاتی شی مڑے کے بس آخری آخری فیصلہ دادا چی جوندے پرے ندے دے ظالمانو آسیا شہید اکڑا داسی استرگی بندی شوی خوڑی روسترگی کلاو شوی دیخو زندگی د دنیا او بیللا خوڑی رو لے قلبی روحانی باطنی عقیدوی ایمانی جوان نصیب شا ہاں کے دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پھس جانے کے بعد رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پھس جانے کے بعد سرخ روح ہوتا ہے انسان ٹھوکرے کھانے کے بعد دا خو پانی کنا دا نکریزو لاس باندے کی دا رنگ نکی دا چی پا جرند کی پا میچن کی دا گٹو منز کی دا سی میدہ میدہ زارا زارا شی بیا خوشتا شی بیا پلاس کی دی بیا گورا چی رنگ کئی کنا ہاں رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پھس جانے دا دی سترگی بندی شوی دا دیرو کلاوشی دا دی نوکرانی ولاڑی وی دا دی خادمانی ولاڑی وی دا دی وینزی ولاڑی وی شاگردانی ولاڑی چی دا نظارے اولی دلا دا قربانی اولی دلا دیرو پکی وی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ علماء تفسیر سے ناشنا واقعہ ذکر کری یو وین زواداری دو لونہ بھی یو پغیک کی و معصومہ و یو دو گوتی ننیولی و لگا لویا و مشرا و دیموی لا الہ الا اللہ دی ظالمان اور بل کڑے دی غڑ غڑ کڑایانی پیخی دی غوڑی پکی ریتا کڑی دی سرکڑی دی یشولی دی او فیصلے کڑے دا چی چاوی لا الہ الا اللہ نو دی غڑو تے غرزوائے اے دیوی لا الہ الا اللہ اس بیان دا فرعون رامخ کشولوی سوائے چی آسیا پا کم جورم لالا دے دنیا نا اگا جورم تم کے وی آو لا الہ الا اللہ وی منیشا نا نا دا دا منی کی دو کلمہ نا دا لا الہ الا اللہ اس میں زلطا نا نواتی دا دا راوتو نا دا لا الہ الا اللہ نو دا معشوم ہے چی دا لا سننی ولی و دا روچہ تکڑا دے اس پایانو او دی غوڑو تے تیو غرزولا چلی کلی ندی سوک بے سنگ اولی کی چاویلی ندی سوک بے سنگ اوائی سوک بے سنگ واوری سوک بے سنگ اولو لی دا نظارا دا کیفیت چای وضاحت ندے کڑے چی دی ظالمانو دا بچائے دا خپلی مور دا لاسا را شکولا نو چی دی بچائے با سنگ چگی وادی دی با دا خپل مور لاس سنگ کلک کڑی مور باور لسم را زور ور کڑی بیا با دی سپایانو سنگ را خکلی نو دی مور او لور با یو بل تا سنگ کتلی دا دید او سترگو نبا دا اوخ کی سنگ بیدلی دا چانه دیلی کلی چی دا دی مور زلب ور پسی سنگ قطر قطر شوی چانه دیلی کلی دمرا دا چی دای اوچه تا کلا دی غلو تی واچولا دا زد دا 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 ماشوما دا ماسوما ریت شوا او تر تقی دلا سکارش و پا دی غلو کی بیای دی زنانا تاوی او سوائی ای گوره او سپوری می منلی و او سمی گٹلی دا لا الہ الا اللہ
منل جدا شے دے گٹل جدا شے دے گٹ اپ بیلات کی گی چی سو بیلے نو سبو گٹے چی سدی بیللی نہیں سدی قربان کڑی نی نو سبو گٹے دا فرق دے زمنگا او دا صحابہ او دا فرق دے زمنگا او دا مجاہدین او دا فرق دے زمنگا او دا حق پرست علماء او چی من منون کی دے اسلامی او اگی گٹون کی دے اسلام دی من منون کی دے قرآن او اگی گٹون کی دے قرآن او زانونا جہانونا قربانون کی پہ اسلام او سا پورے میں منلی وا اس می گٹلی دا ولی لور می پی بیللی دا لا الہ الا اللہ اوہو مو خود تصور نشو کولی مو خود سوچ نشو کولی سورا سختی خبری دی راولان دی شوال دا غیگ معصوما و پیس نپوی دلا آغی تراخ کلا اے دی باتی سنگا لاسونا چاپی رکڑی دا دی دا لستون بمشلی دلی دا معشوم چراخ کل دا آغی قمیس بمشلی دلی دا زلو نو که گٹی وی نپوی گم دا زلو نو که گٹی وی اغا معصوم دی غڑو تا واچولا اغا مری تشو یو سوائے ای گورے جہان می پی بیللے دے اس نمبر دے زان بہم پی بیلم لا الہ الا اللہ خبر دا نمبر دا زما پدی دنیا کی صدی زما ٹول جہان او ٹول دنیا دا دول نونوی زاجزا بی سوکا بی کورا بی مالا وینزا غلاما نوکرا زما دنیا و دا دولونا زما جہانو چی دا پا لا الہ الا اللہ قربانی شوی نزان نہم تیرے ما لا الہ الا اللہ شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات من لا قدر نشتا روزانہ دعوتونه ملاویږي درس لراشه درس لراشه خپلی زنانه درس لراولیږي نارینه قرآن تکینه قرآن پرانی زے قرآن عملو کې قرآن لزړه کې زے ورکه قرآن ازده کې د قرآن دعوت عام کې د الله د قرآن قانون ومنه من ته دا خبرې هوایی سطحی سرسری بی زایا بی قدره بی وزنه غیر اهم خکاری دا لویا خزانہ دا قدر دا آغا چا سرو چی چا گٹلی وا نا قدر شوال آغا خلق چی چا صرف منلی دا سپایانو چی قدم واغس دای روچتولا دای غوڑو تا غرزولا دی ورطوی ادری گئے ادری گئے تاسو دا دنیا دستور نپی جانے چالا چی دا مرگ سزا ورکڑے کی گی سزا موت پانسی نو پانسی گاڑتے چی بوزی اول تی تپوسو کی آخری تمنا آخری خواہش دی سد چائس کے کاوس کے سرگٹس کے ڈوڑے خورے سغوائے دا دستور دے تا سمانا تپوس نہ کوئے چی زما پزڑ پورے آخری ارمان سدے ویا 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 وی زما زور دو ارمانو ندی یو ارمان می دادے چی مالا بتاسو گوتی نراؤڑے لاس با نراؤڑے زب دی کڑی تا پخپل دانگم زحیانا کا ایماندار پاک زنانے ما مالا بخپل پلیت لاسونا نراؤڑے زب پخپل تیارے مز دانگم دی کڑی تا با پخپل دانگم دوی مارمان می دادے چی زب رو دانگم او زمس کارشم و ایرشم بیا با زما و زما دا دی لونو دا اڈو کی تاسو رو چتا وائے
ددی غړو نه به روبا سے چرته به خخوے ور خیال کوے چې زما او زما د لونو اړو کی بیل نہ کئ منگ پا یو قبر کی خخ کے منگ لا جدا جدا قبرو نا جوڑ نا کئے سبابا ہر سوک دا خپل خپل قبر نا را پاسی دا اللہ عدالت لب ورزی زب دا سی را پاسم چی زما پا غیق کی بزما کشر لور وی زما پا لاس کی بزما دا مشری لور لاس وی او چی دا اللہ در لورشم اللہ تپوس کئی اے بندی صدی راوڑی دی زبیم اللہ دا می زانو او دا دو لون دا می جہان دا ہر سپ لا الہ الا اللہ قربان دیتا وی انشراح صدر دیتا سوی اللہ زڑ پرانی زی دی ایمان اسلام دا پارا بیا درس تراتلل بیا پا قرآن عمل کول بیا پا غمون و خادو کی رسمون رواجون پری خودل بیا دا بی حیائی فیشنون پری خودل دا آسان شی اس گران آبا تول خلق یو شانتی فیشن کی ولی زبا نکم نا تبی نکی تخو قرآن خوانے تولو پو ودون کی دادا چلو نکی گی ولی من بے نکو نا تلاخ پل کتاب تکی نا ولی تولی خزی تاویزگرو دمگرو پسی گرزی زیارتونو لزی تبا نزی ادیرو لبتا نزی تلاخ پل پاک کتاب تکی نا ولی ستا سکار دے پدی خرافاتو کی تال اللہ سینہ پرانی ستلا ستا پزڑا کی اللہ خپل کلام زائکا لستنک احد من النساء تا دا نور و خزو غم دینے چی تب ہم دا خاون نا قدری کے نا فرمانی کے ستا لاس بم دا خواخ پسنوں کی ستا اخلاق بم بدوی ستا کور کی بم روانے وی ستا غم خادی بم پر رسمون و رواجون وی ستا پا جوان کی بم لا بی پردگی وی نو تا خدا اللہ دا دی احسان نا قدری اکڑا تا خو نا شکر شوی او نا شکر لفیسلی دا عذاب دی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اے خوری ناشکر نشی اللہ قرآن تکی نولی ناقدر نشی طول زندگی دا حیاء پسادر کی دا قرآن دا قانون لاندی بتی رہے دا حیاء سادر در نسو کز نکی دا اللہ دا قانون ندی سو کوانڑی پا رسمون و رواجونو پا بدعات و خرافات کی دی سوک مبتلا نکی اللہ تعالی لوی خزانہ دا قرآن نصیب کرا لوی دولت دا قرآن نصیب کرا زمان ستاسو مورا باید سودا رضی اللہ تعالی عنہ وڑغن دی حجرہ و پاوی کے ٹول جوان کاو اس کو خزی وی زمان پا کور کی زڑا تانگ شا آو دا رشتیا وی زڑا تنگی گی چی کم کور کی قرآن نلستے کی گی او چی قرآن وی پا قبر کی بم نتنگی گی تلا دی کوٹا کی یادے چی قرآن وی پا قبر کی بم تنگا نش خوشالا بے چی قرآن نی پا محلاتو کی با پریشان ہے نیمان پا دی کوٹا کی تنگی گو چر تلار شو اسی بی سبر روزی ادیری تزو خپلوانو کرزو ال تزو دل تزو بازار تزو سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ با ایچر تا نتلا چاور تاوی موری دا سیو کوٹا کی ٹولا زندگی دا سکے خلق حج للاڑشی عمری للاڑشی تا نزی ای بچو ما حج کڑے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اللہ دے قبول کی
باس بیا می دا اللہ فیصلہ اوریدلی دا اللہ فرمائی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا او زنانو خپلو کورنو کی اسے گئے خپلو کورنو کی عزت مندی شے عزت خوندہ دے کر گور زمان ستاسو پا پختو کی جینے وی لکی گی جیم نون کی مانا دا پٹوالی دا مانا جینے پٹا با پردا با حجابا کور ناستا او چی وادشی خلقوی کور والا دا دا کور والا دا نو چی پٹا نی او کور ناستا نی نو بیا خونم بدلول پکار دی اس کا زور لنم تاسو لتجویز کم خپا باشا ہے ایدا گورا دا کم زین راغل اس منگ لنمونا بدلے بیزان لپخپا لگور ہے خو جینے آغا جینے دا چی پٹوی جن تم جن زکوی چی نخکاری جنین دا خیٹ ماشون نخکاری جینے با نخکاری زما مرشد چلا سی باباوی خدا گفتاد خدا گفتاد زن در خانہ بہتر بسے محفوظ ای دردانہ بہتر ولی ای قوم از تقلید افرنگ نمی داند کے گنج از آنا بہتر اللہ فرمائی زنان پکور کی غردا او چی دا کور ناستا دا نو دردانا دا دردانا قیمتی ملغلرا لیا خزانا ولی ای قوم از تقلید افرنگ نمی داند کے گنج از آنا بہتر کل چی دی قوم دا فرنگیانو انگریزانو تقلید شروع کا اس دا عقل فطور راغے اس پا عقل تالیو لگی دے نہ پوئی گی چی خزانہ دا آنی نہ بہتر وی تو پوئی گی یو آنوی یو خزانوی دا لارو کسو کی لغڑی دلے دا خزانوی چر تا چاپلا رکی خزانہ لی دلے دا دا آنوی چی لغڑی گی پلارو کی خزانہ خکور کی دننا کوٹا کی دننا المارے کی دننا تالو کی بندہ اغیط خزانہ ویلی کی گی مانا کمک خزاو کم زنانا چکور ناستا دا با حجابا با پردہ دا دا خزانہ دا دا لارو کسو کی چلوڑی گی دا پا بسنو کی کلنڈرانی جوڑی گی دا پا دفترنوں کی منیجرانی جوڑی گی دا پا کالی جنو یونیورسٹو کی پروفیسرانی جوڑی گی دا سڑو سرا دا زنانا پا اسملو کی منسٹرانی جوڑی گی خو آنا دا سپکا دا زکا چی خزانہ خو کور کی دن دا خزانہ صدا کور کی دن دا کوٹا کی دن دا المارے کی دن دا تالہ کی بند دا قرآن اسلام شریعت دا نبی آخر الزمان زنانا لئی عزت ورکی قدر ورکی درناوے ورکی اسلام نہ خلاف تمام ازمونا تمام تہذیبونا تمام کلچرونا زنانا سپکی بے حجاب کئی بے مروت کئی بے عزت کئی اسلام دے دے عزت دی اس پدی خبر و بلا سو پوئی گی افا من شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه چالچی اللہ کارونو دے اسلام قانون دے اسلام دا پارسی نا پرانی زی د
دے پا نور او پرناوی دخبل رب دخوانا حاجی چالا چی اللہ زڑ سخت کی زڑ باندی تالیو لگئی زڑ بن کی حق نن نوزی باطل تی نروزی نو فویل للقاسیہ فویل للقاسیہ تی قلوبهم من ذکر اللہ حلاکت دے تباہی دا بربادی دا بیزتی دا آغا سخت زڑنو والو دا پارا چی دا اللہ دا یادنا دا اللہ دا کتاب نے زڑنا سخ شوی دی اولائک فی ظلال مبین دا خلق پا سرگند گمراہ کی دی حاجی دا زڑا دا انشراح نخا صدا وسیلہ صدا زڑا دا ککلک والی نا نرم والی تا دراوستلو سبب صدے زڑا دا نرمولو نسخہ صدا اللہ ان اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی اللہ خیستہ بیان خیستہ کلام خیستہ خبری خیستہ قانون خیستہ کتاب نازل کرے دے داسی عظیم کتاب دے چد دی مضامین دے یوبل تائید کئی یوبل سرا حمایت کئی دے یوبل خلاف ندی متشابہا بار بار دی تذکرہ کی گی بار بار دی دہرائی کی گی دے دا پارا چی دا دے انسان زلطا کزیگی نو بیا بسی تقشعر منہ جلود اللذین یخشون ربهم بیا بدا اللہ نیریدن کی با رپیگی رپیگی چی کل قرآن بیانیگی بیا بدی جڑیگی خوف زدکیگی پدی با حیبت او یرد اللہ تارکیگی چی زبا ولی دا اللہ خلاف کو زبا ولی دا قرآن نمخڑوں زبا ولی رسمون و رواجونوں بے پردگے کی بجوان کوم نا یا اللہ منگ معاف کا اللہ منگ معاف کا دین آباد شرعی پردہ دا سخبر اتفاقی دی پا منلو کے اختلافی دی پا عمل کے بالاتفاق منی ٹول عمل پی نکی ٹول آغا خبرو کی یو خبر دا شرعی پر دے دا دا دیندارو پا کورونو کی میول دا ترزوی دے خپا بش دا دا ماماو دا ترزوی دے دا بخپش شرعی پر دا دیندارو کورنو کی دا قرآن خوانو پا کورونو کی منی وگورا وی دا خبگانو نجوڑی گی پری دے دا خبر ورنہ پا دی کی اختلاف دے ایچا نشتا محضی دا منلو پا حیثیت خو پا دی کی میں اختلاف دے ایچا نشتا چی عمل با پی نکو ٹولو پری خو دے دیر مولیان عالمان ہم دا دینا محروم دی شرعی پردہ چا سر چستا دا نکاح امکان وی اکا دا ماما زوی وی کا دا ترور زوی وی کا اغا دا تر زوی وی اغا سر ات مخامخ کی دی نشی اغی نبا پردہ کے دا کم زیرالل چی دا خو زمان گاونڈیان دی او من خو یوزیلوی شوی دا دیری لری خبری او دا وی زما ساندو دے زما کور تا بول نتا ساندو دا سرشتا دے دیو دکان ندو گا کانو سودا کری دا رشتی دار شو اتاو رامانا یو گاک راشی سوداو کی سو اخبات بل راشی سوداو کی ستا دا دکان نا دا خپل میانس کی ساندوان شو یو دکان نا دو گاکانو سودا کری دا ساندوان یو بل کر نیغزی زنانا پردہ نکری دا سا خبری شو ایدا دا پختونم خلاف دی زمان دین دا غیرت دے دا تاسو چی خیرت پختو یادوے دا پا اسلام کی دے رازے چی دا اسلام خلاف سور جوان کرے دے اللہ نمافی و غارو او نور دا اللہ قانون تغاڑا کی دو دا رسول اللہ فیصلو تتن کی دو اللہ مدا ختمونا دا قرآن مبارک کا او پا برکتونو دا قرآن سرزما اللہ مبرکتی کا
او د ټول امت د پاره د خیر او بلای بایس کا. اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور.